بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروګرام مشرق لیډز کی تاسو ته هرکلی وایو. ګرانو کتونکو، د خیبر پښتونخوا په شمول په ټول ملک کې د کورونا په کیسز کې یو ځل بیا تیزی راغلی ده او د مرګونو هغه تعداد چې کوم دی، شمیره چې کوم ده، نو پای کې ورځ تر بله پای کې اضافه روانه ده او احتیاط چې څومره پورې خبره ده نو هغه شانې احتیاط نه په حکومتي سطح پخپله کېږي، نه عوام هغه شانې چې کوم احتیاط دی کوي. نو دغه شانې په دغه کیسونو کې وخت په وخت چې کومه ده نو هغه اضافه روانه ده. بل طرف ته که موږ د صحت اصلاحات خبره کوو نو په خیبر پښتونخوا کې په تیر حکومت کې هم او په موجوده حکومت کې هم د دوی دغه ترجیح چې کوم اولني دوه ترجیحات نو هغه صحت او تعلیم و. د هغې لپاره دوی د اصلاحاتو چې کومې خبرې کولې د هغې د اوسه پورې څه نتیجه راووته، څومره په هغې باندې عمل درآمد وشو، په دې ټولو باندې نن پروګرام کې موږ خبرې اترې کوو. موږ سره په سټوډیو کې موجود دي ډاکټر مدثر افریدي صاحب چې د پی ډي اے کې ټي ایچ صدر دی، او د هغې سره سید شبیر شاه چې زموږ د مشرق ټي وي همکار دی، او رضوان کونډي صاحب د ټلیفون د لارې موږ سره موجود وي. تاسو ځوانو ته پروګرام کې هرکلی وایم. ټول ناول لازمه ډاکټر صاحب طرف ته. ډاکټر صاحب، تاسو یو ګرینډ هیلث الاینس جوړ کړی و، د هغې نه وړاندې آر ایچ ای ډي ایچ ای خبرې کېدې، ټول دغه چې کوم اصلاحات خبرې حکومت کولې. اوس فلحال تاسو قرار شوي یې، ستاسو چې کومې مطالبې وې هغه ومنله شوې که څنګه؟ ډیره زیاته مهرباني. زه به دا ووایم چې ګرینډ هیلث الاینس چې کوم دی دا د ټول څومره چې هیلث کیر ورکرز وو، که دا ډاکټرانو، که دا نرسز وو، که دا پیرامیډکس وو، که دا هر سټاف وو، خو چې هیلث ریلیټډ سټاف وو، د دوی یو الاینس وو. په دې هیلث الاینس کې یاد دی چې ډاکټرانو 48 ډیز سټرایک وکړو، تقریبا 48 ډیز سټرایک شوی دی. او په دې سټرایک کې مونږ تر هر حده پورې تللي، خو بیا چونکې د وزیر اعلی صاحب په هغه کې خبره راغله نو د وزیر اعلی صاحب سره میټینګونه وشول، او وزیر اعلی صاحب چې کوم دی په دې کې کمیټیانې جوړې کړې چې کوم ایکټ راغلو، ډي ایچ ای او آر ایچ ای کوم ایکټ راغلو هغه خو چونکې د اسمبلۍ نه پاس شو، خو امپلیمنټیشن یې ځکه ونه شو چې ټول ډېر زیات ریپرکشن پیدا شول، او ټول ډاکټر کمیونټي ته او نرسنګ ته پیرامیډکس ته ډېر زیات په دې باندې ریزرویشن و په دې ایکټ باندې. ځکه ته چې یو ایکټ راولې د هغې خلکو د هغې علاقې د کلچر او کسټم خیال به پکې ساتې، داسې یو بار نه ته یو قانون راولې او ډایرکټ د هغوی د کلچر د هغوی د کسټم مطابق نه، نو دا خو یو قسم لا قانونیت شي. او قانون موږ دې ته وایو چې که هغه آرډیننس وي او که ایکټ وي، خو چې هغه هیومن فنډامنټل رایټس نه وایلیټ کوي. که چېرې فنډامنټل هیومن رایټس وایلیټ کېږي نو دا خو بیا ته چیلنج کولی شي، د دې ایکټ خلاف هم ته چې کوم دی اپیل کولی شي. هغه که قانون هم وي پای کې امینډمنټ، نو بیا وزیر اعلی صاحب وویل چې چونکې موږ به کمیټې جوړې کړو او د دې علاقې د دې کمیونټي مطابق په دې کې موږ امینډمنټ وکړو. په دې کې بیا دوه کمیټې جوړې شوې، یو دوه میټینګونه وشول، خو د هغه دوه میټینګونو نه بعد بیا څه په دې کې پروګرس نه دی شوی، او کیسه هغه شانتې ولاړه ده، امپلیمنټیشن هم نه دی شوی. خو په ډي ایچ ای آر ایچ ای ایکټ باندې چې ګرینډ هیلث الاینس څومره ریپرزنټیټیوز وو ډېر زیات پکې سفر شوي وو، د هغوی سره حکومت بالکل پرسنل شوی و، په هغې کې د هغوی ټرانسفر شوي وو، په هغې کې چې کوم دی د هغوی ټرمینیشن شوي وو. او اوس هم چې کوم دی کوټ لم خبره تللې ده، وزیر اعلی صاحب هم چې کوم دی ویلي دي چې دا آرډر واپس کړي، خو بیا هم څوک نه واپس کوي. مطلب یو ظلم روان دی کمیونټي سره. او په دې چونکې پروونشل ډاکټر اسوسییشن خو نیور ایور کمپرومایز ان وایډ کوډ ډیګنیټي، نو موږ اوس هم ولاړ یو چې دا کومې فیصلې وزیر اعلی صاحب کړې وې، کوم نوټس یې کړی وې، هغه دې خامخا ورکړی شي. او کوم خلکو سره چې ظلم شوی دی، کوم ډاکټرانو سره ظلم شوی دی، د هغوی ټرانسفر شو، د هغوی ټرمینیشن شو، د هغوی سسپینشن شو، هغه دې واپس خپلو ځایونو ته بوځي. حکومت ته خلک پولیټیکلی انګیج کړي او په پرسنل توګه د چا سره پرسنل کېږي. ځکه ما چې حکومت د دې ټولو خلکو حکومت وي، دا داسې نه وي چې صرف د یو کس په ایجنډا، د یو کس په منشور او د یو کس په ون مین شو باندې چلیږي. نو بیا هغه حکومتونه نه وي، یا خو داسې بس زه ورته څه ووایم، ما سره داسې لفظ نشته چې د حکومت لپاره بیا استعمال. شبیر شاه صاحب، ډاکټر صاحب هم خبره وکړه چې دا ون مین شو او یا دغه شانې دې دپاره کمیټیانې جوړې کړې شوې وي. دیو خو ډاکټرز دي، کیدای شي دیو ټرانسفر کېدو، د دیو خپل دغه کیدای شي، خو د یو عام بیمار، یو عام وګړی چې کوم دی د معاشرې، هغه چې دا کوم اصلاحاتو، نو تاسو د یو صحافي او بیا د هیلث ریپورټر په حیث باندې تاسو څه ګورئ چې پای کې عوامو ته څه فایده وه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. عوام ووټ هم دې لپاره ګورنمنټس له ورکوي چې ګورنمنټس راشي او اصلاحات راولي. جی لغون د بزا د هیلث کمیونټي نه لغون ته اختلاف زما همیشه نه پاتې دی او همیشه اختلاف کو. اصلاحات چې کله راځي زما هیڅ اختیار نشته، عام ولس ووټ ورکوي، ولې چې څومره پولیټیکل لیډرز وي هغه کمپین کې دا وایي زه به اصلاحات راولم، زه به سیسټم جوړوم، سیسټم به
بهتر کولو کوشش کوم. هغه یو جدا ډیبیټ دی چې اوسه پورې سیستم ولې بهتر نشو. ډي ایچ آر ایچ خبره ډاکټر صاحب کو ایم ټي آی خبره وکا دا خلک ولا ووټ ورکړو دی رال دغه نظام راوستو کوشش وکړو دغه نظام راغو میډیکل ټیچینګ انسټیټیوټ په اکټ لاندې هم د کشان ډي ایچ آر ایچ او دا تقریبا 7-8 ایئرز نه هم دغه اختلافات روان دي هم دغه جنگ جګړې هیلث کمیونټي دا وخت چې دی نو اوس هم نن هم احتجاج د نرسنګ روان دي. اورال خبرو کو نو سم مطالبات دسی د ډاکټرز کمیونټي د نرسنګ کمیونټي د پیرامیډکس د څومره ګرینډ هیلث الاینس جوړو هغه جنون مطالبات وو. هغه باندې خو دویم رای نشته دي سروس سټرکچر واړي جنون مطالبه ده انټرنل د دې چې کوم مطالبات دي هغه بالکل ټیک دي. لیکن یو ډاکټر کمیونټي یا ګرینډ هیلث الاینس دا خلک بهر راوځي دي دا وایي چې موږ ایم ټي آی اکټ نه منو نو ظاهري خبره ده دا بیا ډایرکټ ګورنمنټ سره ټاکره شي. نو اته کالو نه کنټینیوسلی دغه جنگ چې روان دی د هیلث کمیونټي تر دې دمه پورې ارشاد په دې باندې اګریسیو نه دي چې زموږ جنون مطالبات څه دي او موږ ظاهري خبره دا بیا پولیټیسایز هم شي. لایک زه یو سمپل مثال تاسو له درکم چې ډاکټرز لاړ شي دا تقریبا 7-8 ایئرز نه دی لاړ شي او د اپوزیشن سره کینی په ډېر معاملاتو کې داسې شوي دي دی لاړ شي اپوزیشن سره کینی پکچرز مخې ته راشي نو بیا بل ورځ باندې صوبایي وزیر پاسي چې څوک هم وي دنیا جهان یو مثالونه درله درکولی شم اباسي هغې بیا ډاکټرانو حوالې سره یو داسې الفاظ استعمالوي چې هغه بیا یو جدا یو ډیبیټ جوړ شي یو جدا یو مسله جوړه شي. نو ایم ټي آی ټیک شو د دې څه تحفظات شته دي زه دې نه انکار نه کوم. هر یو کمیونټي چې کم ځای کې کار کوي هغې ته اوس وګورئ لایک د سکیورټي ایکټ غوښتو دا ډېر هم ضرورت و. یو ډاکټر ته یو نرس ته یو دننه طبي عمله چې کار کوي یو بار نه خلک راځي او وهل ټکول کوي هغه هم د چا زوی دی هغه هم د سرویسز ورکول لپاره ناست دی الته داغه ډیوټي روانه ده. اوس یو ډاکټر یا یو نرس یا 15 نرسز دی او د پاسه ایمرجنسي کې په سونو کې خلک راشي ظاهري خبره هر سړی ارشاد تم یو بحیثیت انسان چرته په فیملی کې د خدای مکه د څوک بیمار وي نو انسان پریشان وي ا ډاکټر بل مریض ته ګوري لاړ شي او اچانک هغه جنگ جګړو ته کیسه لاړ شي ایون تاړو ته کیسه لاړ شي او کیسه میسه ختم شي. بهرحال سکیورټي ایکټ راو دا دی لپاره چې کوم لپاره دی جنگ جګړې د دی روانه چې کم از کم موږ له تحفظ ورکړي چې د کشان دنیا جهان چې کم د دې ضرورت وو هغه حواله سره د دې جنگ روانو هي کې څه کامیاب وو. لیکن ایم ټي آی حواله سره یو دنیا اٹکال نه جنگ روانو لیکن بهرحال ایم ټي آی راغو امپلیمنٹ شو. ایم ټي آی ایکټ کامیاب ولې نه شو دا یو جدا ډیبیټ دی. لیکن چونکه هیلث کمیونټي حواله سره تاسو نو په دې باندې خبره کوم ډي ایچ آر ایچ تر دې د ما کشان دغه امپلیمنټیشن نه شوی. بهرحال ایم ټي آی خودي مین مقصد هم دغه چې ایم ټي آی چې سټم مونږ براولو نو هسپتالونو به خود مختار شي هسپتالونو خپل ریونیو په خپل به جنریټ کوي. دا بیسیکلی ډاکټر نوشیروان برکی اورال اگر زه خبرو کوم نو صحت اصلاحات او چې کم تحریک انصاف ګورنمنت کریډټ ورکي یا ډاکټر نوشیروان برکی لور کوي هغه چې کم یو مایند سیټ وو هغه هم دغه ویل چې به هسپتالونو به خود مختار شي د خپل ریونیو په خپل به جنریټ کوي. په فرست ایئر چې د باقاعده ال آر ایچ ته 3 ارب روپے جاری شو کې ټی ایچ سکم 2 ارب روپے همدا کشان ایچ ام سی ل سکم 2 ارب روپے جاری شو. لیکن بهرحال چې کوم آډیټ رپورټ فرست راغو آی نه پس هغه کټومو لګیدو. لیکن بهرحال اوس پورې اته کال وګورو تر دې د تقریبا ایم ټي آی ایکټ ګورو تقریبا شپږم کال نو تر دې د ما اکشان هسپتالونو خپل ریونیو جنریټ نکو. ایم ټي آی ایکټ په هغه شکل کې کامیاب نشو. ایم ټي آی اصل شکل کې چې کم د ګورنمنت ظاهر خبر هر ګورنمنت نیک نیته سره زپ د ګورنمنت په نیت باندې خبر باندې کو چې به مونږ یو ایکټ راولو نو اصلاحات براولو دغه سیس به مونږ شبیر شاه صاحب دیو د حکومت چې هر وخت هم خبره کوي نو دا خبره کوي چې مونږ د غریب ولس ته راولو بل طرف ته کدي ته مونږ وګورو دا چې هسپتال خپل ریونیو په خپل جنریټ کوي د مطلب دا شو چې د خلکو د جیب نه پیسې کارخانه شو عوامو ته به د عوامو د جیب نه پیسې دا کارخانه د ډاکټر صاحب د کارخانه ویلا نو دا ځکه بیا ټیک د تاسو وایي چې حکومت په شک باندې نیت باندې موږ شک نه کوو چې زه ګورنمنت ډیفند کول لپاره نه زه یو خبر موږ صرف د عوامو د لپاره خبره کوو عوام چې کم دي دی عوامو ته په دې کې په دغه اصلاحاتو کې عوامو ته څه فائدہ شته ګورئ جی عوامو ته اوس اگر کوهستان کې الته دی ډي ایچ آر ایچ ظاهري خبر ریجنل سطح باندې بیا ډیسټریکټ سطح باندې پوره یو اتھارټي وي د خپل بورډ اف گورنرز به وي هغه به پوره نظام ګوري هایرینګ فایرینګ پوره یو نظام هغه ایکټ اگر تاسو ګورئ یو خبرو کوم چې د ایم ټي آی ایکټ چونکه اټانومس سټرکچر دوی راوستل غواړي چې موږ به اختیارات په لوړ سطح باندې متکل کو هسپتال به موږ خود مختار کو اټانومي به ورکو
خو دا بورډ اف گورننس چې په کم شکل کې راځي او په څومره پولیټیکل اپروچ باندې دوی دا بورډ جوړیږي نو ته سوچ نشي کولی په دې کې یو ښه کامپټنټ کس به وي ښه ټیکنیکل سړی به وي ښه سکل به ورسره وي خو چونکې هغه د کرنټ ګورنمنټ حصه نه وه د هغه د نظریې سړی نه دی د هغه خمخیال سړی نه دی نو هغه د بورډ اف گورننس حصه نشي جوړېدی خو که چېرته د کرنټ ګورنمنټ که هغه د هر چا وي د هغه د نظریې سړی دی د هغه د لارې سړی دی د هغې د نظریې سړی دی نو هغه د بورډ اف گورننس چیرمین هم جوړېږي او ممبر هم جوړېږي او بیا هغه سیاسي دومره انسټیټیوټ د MTI ایکټ سره چې د هسپتالونه څومره پولیټیسایز شول د بل ایکټ سره اوسه پورې دومره نه دي پولیټیسایز شوي په میرټ فیصلې کم دي دا خو پولیټیکل هغه جوړه شو بس بورډ اف گورننس زه چیرمین یم دا ممبر دی بس چې زما څوک وي هغه به ریکریټ کېږي چې زما څوک نه وي بس هغه به نه ریکریټ کېږي نو موږ خدای دپاره صرف د ډاکټرانو ډیمانډ څه دي ډاکټرانو ډیمانډ سمپل ساده خبرې دي چې ما ته پروموشن راکړه ما ته سیکورټي راکړه ما هیلث کیر ورکر یم ما کووډ نه خلک یېرېدل ما ډیوټیانې ورکړې ما ته ریسک الاونس راکړه ما ډینټل سرجن پوسټونه نشته هغه اناونس کا د هغې نه علاوه میډیکل افیسر په کلونو چې کوم دی د هغوی پروموشن پینډینګ نو چې کوم مطالب زه خو جنګ نه کوم اصلاحاتو نه څوک وروستو کېږي زه د اصلاحاتو په شا ولاړ یم څوک نه غواړي چې زما معاشره دې ښه شي زما ملک دې ښه نه شي ډاکټر صاحب په دې کې یوه خبره کېږي چې مطلب یو ډاکټر د دیر دی هغه به دیر ته ځي او 15 کاله به اول په دیر کې هغه تېر دا تاسو ډېره ښایسته خبره وکړه دغه شان یو بل ډاکټر دی هغه د بونیر دی د بونیر چې کوم دی نو هغه د بونیر د ولس په هغه ډاکټر باندې حق نه زما په خیبر کې تاسو ته زه دا وایم ډومیسایل بیس پالیسي ده دا ډېره ښایسته پالیسي ده ځکه چې د کومې علاقې په کوټه زه راشم MBBS ته او زه MBBS وکړم په کار چې زه هغې علاقې ته سروسز ورکړم زما پیرنټ زما ابایي وطن دی په هغې کې ما خړپوسې والي دي په هغې کې زه لوی شوی یم په هغې د خلکو په ما حق دی خو اوس چې کوم د کرنټ ریکروټمنټ شوی دی د پبلک سروس کمیشن وله وګوره یا نور حق باندې وګوره په هغې کې پېښور کې څوک شوي دي آیا د پېښور خلک دي که نه دي دا دې وکوتی شي په خیبر کې څوک شوي دي آیا د خیبر خلک دي که نه دي یا په خیبر کې ته موجوده وګوره چې څومره میډیکل آیا دا د خیبر دي که نه دي نو دوی خو په خپله د خپل پالیسۍ نه او د خپل قانون نه چې نه خو لا امپلیمنټ شوی تاسو امپلیمنټ شوی امپلیمنټ او DHR چې نه ده امپلیمنټ شوی ډومیسایل بیس پالیسي خو دوی ډېر وخت نه ده ډاکټرز چې کم ډاکټر کمیونټي چې کم په دې خبره باندې تحفظات لري هغه دغه دی چې یو ډاکټر دی کوهستان سره تعلق لري یعنې موږ خو تیر په دې هیلث رپورټینګ خو دې حده پورې راوړو چې کوهستان کې ګاینکالوجسټ پورې نه یعنې دې حده پورې زموږ پسمانده ضلع دي نو هغه ډاکټر دا خبره کوي که آیم ا کارډیالوجسټ او ته ما کوهستان ته لګې ایون خو زموږ بدقسمتي دا ده اوس PIC جوړ شو پېښور انسټیټیوټ اف کارډیالوجي خو صورتحال دا و چې د زړونو چې کوم واحد اپریشن هسپتال و هغه هم LRH کې هغه هم سروسز بند شوي دې حده پورې لیکن بهرحال ډاکټر وایي چې آیم ا کارډیالوجسټ او زه یو د زړونو ډاکټر یم ته ما لګې چې کوهستان ته لاړ شې ولې چې زما تعلق د کوهستان سره دی ما سته هغه فیسلیټیز هم راکړه ما هغه سہولیات هم راکړه ګورنمنټ نه دې ځای کې یو ګیله ضرور جوړېږي د هر چا موږ په حیثیت صحافي روزانه چې دا وخت کې نو 6 بجې 9 بجې ارشاد موږ خبرونه ټایپ کوو خبرونه ظاهري بات یو فلوم را رواني چې جی ډاکټر وزیر صحت ډاکټر هشام انعام الله جناب میټینګ وشو آی کې دغه فیصله وشو پخوانی سټم جی چې د صحت منسٹر چې موږ هر یو چې کم سیول ډسپنسری وي هر یونین کونسل ډسپنسری هغه موږ د حد پورې به اپګریډ کوو چې هغه کې به واړه اپریشنز پورې بکیږي سټیټ اف دی آرټ نو مطلب دا خبرې کول په یو میټینګ کې ډېر آسان دي دغه امپلیمنټیشن ارشاد ډېر ګران کار دی مطلب کوهستان پرې کې د ارشاد کوهستان او زه د دیر او بنیر ذکر وکم زه ستا د ضلع پېښور ذکر کوم ضلع پېښور کې هم ټاون 1 کې صورتحال خراب دی ټاون 2 ته لاړ شه ټاون 4 ته لاړ شه دا غځې ته BHUs وګوره ته به حیران چې ارشاد هلته ډاکټرز نشته دی دا هلته ایون چې درې څلور ورځې هغه BHU بند وي ایون تر دې حده پورې شبیر شاه تاسو خبر هم کوئ په خیبر کې زه چونکې د خیبر یم د خیبر په یو THQ او DHQ کې اوسه پورې لا سي ټي سکین نشته خلک د غر نه راپرېوځي اکسیډنټ وشي دا نشو ډایګنوز کولی چې دا هیمریجک سټروک دی او که دا اسکیمیک سټروک دی او پېښور ته مجبورۍ نه پېښور ته د مجبورۍ نه راځي نو چې ته اول فیسیلیټیز ورکړه بیا کارډیالوجسټ ولېږه بیا نفرالوجسټ ولېږه زه دې ځای کې یو خبره کوم ته د صحت شعبې لپاره ترقیاتی فنڈز تا 10 نه 11 ارب روپے لاسٹ ایئر وګورون 11 ارب دا کال 10 ارب دا صرف هغه فند چې کم ته خپل نوې راتو والا چې کم سروسز یا ته چې څه جوړول غواړي ترقیاتی فند ADP برته وایي 10 ارب روپے مطلب پورا صوبې لپاره یعنی 35 ضلع دي ستا او هغې لپاره ته 10 ارب روپے کې ته څه کولی شې دا ناممکنه خبره ده ټولو نه ړومبې یو ګورنمنټ هم نه غواړي چې بهی زما ولس ته فیسلیټیز ملو نشي
هغه هر ګورنمنت دا غواړي چې زه خپل ولس له دغه فیسیلیټیز د ورکم زما ولس چې دی هغه بهترین فیسیلیټیز اوس صورتحال ده تا ته چې وفاق ته کم بجټ راشي هغه نه پس ته چې بجټ جوړه نو هر یو شوبې لپاره ته کم بجټ دی هیلث لپاره تاسو سره پیسې نشته دي 10 نه 11 ارب روپے اوس زه اکثر یو خبره کوم چې زموږ په خیبر پختونخوا جنوبي ضلعو کې یو ډېر غټ هسپتال ورته ډېر اشد ضرورت دی ستا پوره جنوبي ضلعو پرشر په خبر باندې دی ستا د مالکند ستا چې څومره ضلعې دي دیر وي بنیر وي سوات وي دا ټول پرشر ستا په خبر باندې هغه ځینو کې هسپتال ضرورت خو په 10-11 ارب روپو کې به ته سکے ته هیڅ سم نشي کولای ناممکنه خبره ده دی چې کوم ډي ایچ آر چې راوستو د دې مقصد دا چې کوم بورډ اف گورنرز وي دی خپل هایرینګ فایرینګ وي دی خپل اکوپمنټس په خپل اخلي اوس ریونیو د حواله سره جنریټ شي چې ته وایې چې او زه لاړ شم زه هغه اکوپمنټس هم واخلم دا چې کوم مدثر خبرو کوي خیبر خو بیا موږ سره ډېر جوخت دی 10 ضلعې دي چې هلته د ایکس رے ماشین سروسز نشته سټي سکین خلکو سره نشته د حد پورې چې کم جدید سہولیات او بیا ال ار ایچ تاسو ال ار ایچ تلاړ شي ال ار ایچ صرف جوړ زکو چې د پیښور وړو کې غونته چې کوم کمیونټي هغه لپاره آی باندې اوورال د خیبر پختونخوا نو ټول نه پهلا خیبر پختونخوا حکومت سره وفاقي حکومت سو پورې چې خپل ریوینیو نشي جنریټ کولې دا یاد ساته او بیا خصوص توګه باندې هر یو سېکټر لتا سو یو هیوج اماؤنٹ بتا سو ایک د ای ډی پی په مت کې اغه نه پس یو اصلاحات را اوس دا چې کم ایکټس رال ایم ټی آی او یا ډي ایچ آر چې هغه مقصد هم دا و چې بھئی مونږ ګورنمنت بوزدل نه ورکې دی خپل ریوینیو په خپل بجټ کېږي زه ورته دا خبره کوم چې دا ولسته اسانتیا دا ډاکټرز کمیونټي هیلث کمیونټي دا خبره کوي چې بھئی هغه پیسې غریب ولس د جیب نه وځي د دې مین مقصد دا دی چې بھئی یو تنزی ایکس رے ماشین کې گورنمنٹ کے وزارت گورنمنٹ ہاسپٹلس کے داغے ہیڅ فیس نشته لیکن اس کو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ لاندې چې هم ډیر ماشینونه دي او بیا ډي ایچ آر ایچ لاندې چې براشي ته باقاعده به داغه پیمنٹ کې سټي سکین پکې داغه پیمنٹ پکې نو گورنمنٹ دا وایي چې بھئی اوس ولسته مونږ به سہولیات به ورکو ولس د جیب پیسې به ورکي د دې داغه وینا ده زاري خبره دی لغون ته پرسنل هم دي چې کم طبي کمیونټي دا سمره دی دا وایي چې بھئی مونږ دا سیز نه منو خو لیکن بهرحال دا د دې دا ریکارډ راځي لیکن ډاکټرز دي شبیر شاه صاحب طرف ته واپس برازم ډاکټر صاحب یو شبیر شاه خبره وکړه چې تاسو مطالبات چې ډیر وخت روان دي یو خدا کلیر کړي چې دغه مین سدي بل سکیورټي خبره دی وکړه ډیر خدای غره چې په هسپتالونو کې به هم دغه شان خلک برا پاسېدل او تیماردار چې کوم بیمار سره راغلی نو په ډاکټر باندې به گزارم کو په هغه نور طبي عمل هم دا کو کنزل ور دي باندې دغه بلا ویډیو هم راغلی دی ډایرکټ دا خبره کوي چې د ډاکټر د غفلت لوجنه دا وشو بهرال څومره په دغه اکټ کم دی په دغه کم سټیج کې دغه اکټ چې کم وو او دغه باندې عمل درآمد چې کم دی نو څومره زیات ضروری دی ډیره زیاته مهرباني څنګه چې تا د مطالبو خبره وکړه زموږ سیمپل او ساده مطالبې دي په هغې کې موږ مخکې مور کړي موږ چې کوم دی د هغې په ریټن کې هم جمع کړی دی پروینشل ډاکټر اسوسیشن د هغې باقاعده موږ سره ریکارډ شته دی په هغې کې یو دا ده چې د پروموشن ایشو د ډاکټرانو د څو کلونو نه ایساره ده او د هغو پروموشن نه کېږي هغوی انتظار دی نو کم از کم حکومت ته پکار دي چې هغه د کم کیډر ډاکټران دي که جرنل کیډر دي که منیجمنټ کیډر دي که میډیکو لیګل کیډر دي چې کوم کیډر ډاکټرانو پروموشن هغه پینډینګ دی او هغه ولاړ دی هغه دې پروموټ کړي شي دا خو څه ناجایزه مطالبه نه ده که نه دویمه خبره دا ده چې موږ وایو چې موږ هیلث کیر ورکر چې څومره ډاکټران دوی دومره د کورونا نه شبیر شاه ته پته ټوله دنیا به ته یېرېده خلک ته یېرېدل یو پینک یو فوبیک سچویشن جوړ شو خلک یېرېدل دې ډاکټرانو خپلو ځانونو پروا ونه کړه دوی چې کوم دی د دې په دې حالاتو کې په دې پینک سچویشن کې ډیوټیانې ورکړي موږ ریسک الاونس غواړو ریسک الاونس غواړو ځکه چې ریسک الاونس وابډا ته میلاویږي وکیلانو ته میلاویږي زه د هغوی مخالفت نه کوم خو ما ته خو دې میلاو شي چې فرنټ لاین سولجر خو زه وم که نه ما ته دې هیلث ریسک الاونس میلاو شي درېیمه خبره پی ریز حکومت په هغې کې صحت چې کوم دی فیډرل ګورنمنټ نوټیفیکیشن کړی و چې 25% دی دوی سیلري سیوا کې خو په هغې کې هیلث چې کوم دی هغې نه ایگزمپټډ دی ولې ایگزمپټډ دی په کار دی چې د هغوی په پی کې د هغوی په تنخواګانو کې هاوس آفیسر او ټي ایم اوز دي د هغوی سټیپنډ چې کوم دی هغه په فکس پی باندې کار کوي نو کم از کم د هغوی سټیپنډ دی سیوا کړي شي ډینټل سرجن په سونو ډینټل سرجن دي د هغوی چې کوم دی ګریجویشن شوی دی حوس جابي شوي دي او هغه کورونو کې ناست دي هسې ناست دي نو هغوی ته کم از کم ویکنسي سینکشن کړي هغه د ډینټل سرجنان دی والي په دې کې خو زموږ داسې مطالبات نشته دی چې ته ووایې چې هغه ناجایز دي یا چې کوم دی موږ څه داسې په حکومت باندې موږ ته پته ده حکومت سره پیسې نشته موږ ته پته ده خو
منیجمنت وایي څه ته چې تا سره اویلیبل ریسورسز یو هغه پراپرلی یوټیلایز کړي بس دا منیجمنت دی. نو موږ حکومت نه صرف زموږ دا مطالبې دي، موږ خو چا سره جنګ نشته، چا سره تشدد نشته، موږ ټیبل ټاکس ته تیار یو، موږ میټینګز ته تیار یو، موږ هرې خبرې ته تیار یو. خو چې حکومت داسې ځان سټک کړي او ونښلي نو بیا به ریپرکشن خامخا د کمیونټي د طرفه راځي. د صحت اصلاحاتو سره سره چې کوم د کورونا کیسز یې پای کې هم اضافه روانه ده، په دې باندې به هم خبرې اترې کوو. خو دا موږ سره د دمې ټایم دی، واپس راځو موږ سره. د مینه پس یو ځل بیا پروګرام کې تاسو تار کړی و. شبیر شاه صاحب که موږ وګورو په هر ځای کې احتجاجونه دي د اسمبلۍ مخې ته دغه لګېدلي وي د دې کورونا په سختو حالاتو کې هم هر څوک چې کوم دي که هغه د سکولونو والا دي که نور تنظیمونو والا دي هغوی راځي او په دغه احتجاجونه کوي. دا ولې مطلب ولې په دې احتجاج باندې دا خلک مجبور شي حکومت د دې خلکو دا مطالبې مني ولې نه، او په یو داسې صورتحال کې چې دلته د کورونا وبا یو وبایي صورت شکل اختیار کړی دی او ورځ په ورځ پکې اضافه کیږي، دغه خلک چې کوم دي دا د حکومت بلیک میل کوي. خو نه بهرحال ارشاد اگر خبرو کو نو دا وخت د نرسانو یو احتجاج د هغې اوورال پوره یو الاینس جوړ دی، هغې احتجاج روان دی، د نه علاوه پرایویټ سکولز والا احتجاج روان دی. ظاهري خبره ده هر یو اوس ظاهري خبره ده د احتجاج کولو هنر هم ورته زموږ خو پرایم منسټر عمران خان صاحب ښودلې ده. نو هغه خلک اوس احتجاج هغه انداز سره کوي، نو خلک روزي، خلکو ته پته ده اسمبلی سیشن خلک بهر ناست دي، هغې ته پته چې زموږ اواز به اورېدلې کېږي. بیا اپوزیشن چې کم څومره ممبرز وي هغه هم بهر راشي ځان پوه راپوه کړي. د هغې مین مقصد دا وی چې په ګورنمنټ باندې هغې سره څه یو پوینټ اوچت کړي ګورنمنټ چې دی نو په اسمبلی په فلور باندې آی خلکو تاریخ خلک هم دې حوالې سره احتجاج هم کوي. اوس نرسنګ چې د کمیونټي هغه بار راوتی د هغې خپل مطالبات دي. لیکن اگر د هیلث کمیونټي خبره وکم نو دې کې هم اکشان اتفاق مونږ ګرینډ هیلث الاینس په شکل کې اتفاق د دې مخې ته راغو چې دې ټولو ته اوس پته ولګېدو. پیرامیډکس د هغې خپل یو احتجاجونه د هغې خپل مطالبات وې، د هغې څه پرسنل ایشوز هم ایم ټي آی ایکټ نه پس داري خبره ده ډېر ایشوز وو چې بھائی اوس پته ایم ټي آی ایکټ لاندې به راځي، داري خبره دا ډپارټمنټ سره نو هغه معاملات هم د هغې ډېر پیک باندې وو. بیا د ینګ ډاکټرز خپل معاملات وو، پی ډي اے ډاکټر صاحب ناست دی د هغې خپلو دوی ټول یو ځای شو ګرینډ هیلث الاینس په شکل کې. دا واحد یو پلیټ فارم و چې چېرته دوی یو ځای شو چې ګورنمنټ باندې موږ پریشر واچو، او چې څومره پریشر لپاره دوی یو ځای شو نو هغه پریشر بیا نتیجه دار راغو چې ټول په مردان جیل کې دی ټوپ کېدو. ډي ایچ آر ایچ په معامله بهرحال ډي ایچ آر ایچ معامله هم نو سختو چې ډیپټي کمشنر هم لخوا چې ډیپټي کمشنر دفتر لخوا هم اعلامیه جاری شوه، بیا پولیس لخوا چې کم لاټي چارج و، بیا ډاکټرز باندې چې کم یعنی یو ډېر یعنی داسې غیر انساني تشدد و چې ډاکټران یعنی شل هغه چې کم د هغې هغه آی سره والي شوي وو چې ډاکټرز باقاعده سرونه وشلیدل، ډاکټرز هغه لاړل. لیکن بهرحال مطالباتو لپاره دی بار راوځي ډېر شیزونه باندې ما څنګه چې تاسو ویل چې اختلاف موږ لرو چې قوانین باندې کم از کم دی، لیکن بهرحال دی خپل یو هغه دی چې موږ ولاړ شو موږ به ډېر د دې خپل جنون مطالبات شته دي چې هغه اډرس کېدل ډېر زیات ضروري دي. مطالبات هم وشي دا هم یعنی ډي ایچ آر ایچ حوالې سره دې حده پورې چې دې سره ناسته وشو ارشاد ناسته وشو دې ته ویل چې موږ به ستاسو باقاعده رای بخلو، موږ به ستاسو تجاویز بخلو، یعنی واده وشوه سی ایم هاوس کې دې سره واده شوی. هغې نه پس اچانک ډي ایچ آر ایچ بل ایوان کې پیش کېږي او هغه پاس شي. نو بیا ظاهري خبره دا خلک هم دا وایي چې موږ احتجاج کوو روډ ته وځو، هغې نه پس چې کم وزرا وي هغې سره زموږ مطالبات شوي یعنې زموږ میټینګ شوي هغې زموږ سره یقین دهاني ورکړي چې موږ به ستاسو مطالبات منو، او چې بیا هغه مطالبات نه مني نو که چې کم ډاکټرز باندې تشدد شوی بیا دقه شان ریاکشن ډاکټر لخوا مخې ته راځي، هغه چې ریاکشن راځي تصادم فضا وي. نو ګورنمنټ ته هم لهونته دې حوالې سره لهونته محتاط رویه یا خو وعدې مه کوئ، ایدر کلیر کټ وی چې موږ له خلکو صحت اصلاحاتو لپاره ووټ ورکړی، موږ به دا سیز راولو. زه د ایم ټي آی د ډي ایچ آر ایچ ارشاد په ډېر معنو کې زه د هغه فیور کوم. دا د ګورنمنټ له خلکو ووټ ورکړی دا د هغې مینډیټ دی، دوی به راولي. بېشک ډاکټر صاحب موږ سره دا ما سره اختلاف کولی شي، لیکن تاسو
واده مکه وی هغه سره چې موږ تاسو ته تجاویز اخلو بیا تجاویز تاسو خلینه بل پیش کړي نو بیا به دي سکه دی بیا بهر روزي نو ځاری خبره چې کله هم احتجاجونه وي دی مجبور شي روزي بعد ګورنمنت باندې پرشر اچولو کوشش نن هم د نرسنګ کمیونټي احتجاج او اوس لک سات وخت ته تیمور جګړه صاحب زموږ محترم چې کوم د صحت منسٹر دی ایسر داغي مذاکرات شوي دي مذاکرات زما چې کوم لیټیسټ ماته انفارمیشن ملو شوی دی مذاکرات کامیاب شوي دي ایسر سره یقین دهانی ورته ورکا چې موږ بس تاسو دا مطالبه دومره منځ کې به مونږ د حواله سره موږ به دا اوورال دا وخت خبرې شوې دي لیکن بهرحال مین مقصد دا وی احتجاج پرون شپټول شپه زنانه نرسز چې دی په کولو اسمان لاندې تر کړي لیکن بهرحال احتجاج مقصد دا وی چې ګورنمنت موږ په یو پلیټ فارم باندې راوړو هغه ته وایي چې زموږ د مطالبات جنونو شبیر شاه صاحب خبرې وجاری ساتو موږ سره دا رضوان کونډي سے موجود دی چې د وای ډی ډاکټر صاحب پروګرام کې تاسو تر کله وایو السلام علیکم بھائی جان وعلیکم السلام ډاکټر صاحب لکه دا وایي چې تاسو یو الاینس جوړ کړو ګرینډ هیلث الاینس چې پای کې ټول څومره تنظیمونه دي دا ټول پکې شامل وو داغي ستاسو مطالبات او تاسو چونکې خاموش یې دغه مطالبات تاسو ټول تسلیم شوي دي که څه پکې پاتې دي جی بالکل چونکه د اعلان د دې پر جوړ شوی و چې چونکه د ټول سونه ډاکټرز یا د پیرامیډیکس نرسز کمیونټي و هغه چې کوم رچي ډي ایچ ایکټ او سوال هغه سره ټول متاثر کېدل نو د دې پر زموږ یو اعلان جوړ کړو ګرینډ هیلث الاینس کې پکې د کشنده پنجاب کې جوړ شو او بیا سند کې جوړ شو جی نو چونکه هغه مطالبات کې شام سے په دور کې هغه بل اسمبلی نه پاس کو بجای دی چې اسپیټالونو کې هړتالونه شروع و چې کله ډیر زیات حالات خراب شو نو هغه څه ټایم د لپاره هغه بیل سایت ته کو او چونکه هغه نه پس بیا کووډ رالو او زمونږ باندې چې سونه تشدد شو یا سونه وکټمایزیشن شو یو منځ کې یو خبره وکم چې شبیر شاه چې څنګه خبره وکړه چې سی ام صاحب په نگراني کې یو کمیټي جوړه شو هغه کې مذاکرات کامیاب شو هغه کې دا اول پوینټ دا چې سونه وکټمایزیشن یا چې شي دا هغه واپس کیږي او اوس پورې زمونږ هغه وکټمایزیشن واپس شوی نه دی که خبره د پیرامیډیکس کوم صوبایي څخه روزا شاه چې هغه اوس په کوټ کې لګیا دي یعنی زمونږ په معاشره کې لکه چیف ایگزیکټیو چې کوم هغه سی ام صاحب دی او سی ام صاحب خبره نه منل کیږي بهرحال ناغې نه پس بیا کووډ رالو زموږ د ټول څونه اختلافات او یا څومره هغه موږ ټول هیر کو موږ د حکومت سره په ودرېدل ځکه چې کووډ یو داسې حالات راغلي وو چې هغه موږ نه چې ایکسپیکټ کړی وو نه چې داسې حالات کتلی وو حالانکه ډېر لیمیټډ ریسورسز او چې هغه کې پی پی ایز نه هغه کې نور چیزونه نه هغه د باوجود هم نرسز ډاکټرز پیرامیډیک او ځانونو قرباني هم کړې د خپل ځانونو او خپل فیملیزم ته سفر شوي دي او کووډ خلاف حکومت سره ودرېدل دي چونکه تاسو ټول د بعد چې 1 ایئر نه د کووډ بیماری راغله د نوغې له وجه حکومت هم خاموش دي او زمونږ چې کوم لاین ته هغه د کووډ حالات له وجه نه جی خاموش دي ډاکټر رضوان کونډي غړې نه ډېر مطالبات تاسو جنون دي او سب طالبات د سې چې هغه ډایرکټ تاسو ګورنمنت چیلنج کوي لایک قوانین دي هغه حواله سره جی جی د تاسو یو خبره صرف کوم تاسو چې کوم خبره وکړه چې حکومت ته خلک ووټ ورکړي دي او حکومت دا مرضی ده چې هغه څنګه ریفارم یا څنګه د هغه اجنډا د هغه امپلیمنٹ کی او زه به دا وایم چې اته حکومت او خيار دی هغه حکومت پالیسیز کامیاب دي چې کوم په پالیسیز کې اینڈ یوزر سره مشوره کوي او مشورې سره یو اجنډا یا یو پالیسی راوړل شي کله تاسو سوچو کې د ار چی ډی ایچ یا ایم ټی آی ایکټ کې د اینڈ یوزر چې کوم دی یا د ډاکټرز نرسز پیرامیډیکس کمیونټي په یو سایډ باندې ولاړه دي حکومت په بل سایډ باندې ولاړه ده مونږ کله هم د ریفارمز یا د هغه پالیسیز خلاف خبره نه کړې د هغه پالیسیز خلاف نه یو چې کوم ځای کې زموږ کمیونټي ته پکې نقصان راشي نه تل کې مونږ ظاهر خبره اوچتيږي او تاسو اوس ټول دنیا ته پته ولګیدا چې د دې پالیسیز کې ټول نه زیات چې کوم افیکټ کیږي هغه زموږ پیشنټس دي هغه تاسو کته چې کوم ټیسټونه مخکې فری کېدل هغه اوس نه سبب سرکاري هسپتالونو کې هغه ټیک ټاک پیسې اخلي یا مخکې په هسپتالونو کې به بیډ اویلیبل وو نو اوس د بي پي له وجه نه چې کوم بیډ خري هغه ایونینګ کې پریکټس کیږي مطلب هغه بیډ کیپاسټي یا هغه کیپاسټي سیم دی او هغه شیفټ ډبل شو رضوان په یو رضوان کې د اپریشن ټام ملایدو هغه نه سبب په کالونو کې لاله جی رضوان ګڼه پالیسیز دي چې مطلب کدي چیرته د ډاکټر سره یا د زمون کمیونټي سره مشوره کړي او هغه یو چا یو سنسیر مشوره ورکړي نه کېږي
کې د حالات داسې نه رضوان غړې نه تاسو چې کلم یو پالیسی راولې چې هغه کې د end user نه یا سټیک هولډرز نه مشوره پکې واخیستل شي او هغه کې چې په د امپلایز چې کوم مفادات وي هغه ته نقصان ونه رسي هغه پالیسی راشي هغه همیشه کامیاب وي. رضوان تاسو خبرو کا چې کم سیز ډایرکټ ولس متاثر کوي دا غیبون خلاف یو تاسو غړې نه چې صحت په شوبه کې 10 نه 11 ارب روپو بجټ ته ترقیاتی او هغه ټول په پېښور مردان دا چې کوم خاص غړې نه چې ډي ایچ ار چې غونته نظام راشي او کوهستان او دیر او بنیر سطح پورې لاړ شي خلکو ته چې هغه خلک دې زې تر روان دي هغه زې خلکو ته هیلث فیسیلیټیز ملوشي یا خو ما په دې حواله سره ګایډ کړي یا لغون ته تاسو بیا دا ومنه چې او ډي ایچ ار چې یو دسه یو نوی نظام را روان دي چې خلکو ته هغه فیسیلیټیز ورکي چې خلک کم از کم مستفید شي. شبیر صاحب ګوره یو خبره ډیره زیاته کلیر دی چې په بي ایچ یو کې هم ډاکټر ناشته نرس پیرامیډیک ناشته په ډي ایچ کیو په ټي ایچ کیو کې هم ناشته زوین په سول نه غټه غلطي دا هغه حکومت له طرف نه دا دی چې په ستا په پیریټي پټالونو کې ستا انسټرومنټ نشته دي ستا میډیسن نشته دي او کدا ار ایچ ډي ایچ بل ته په طریقې کې راوړې لکه څنګه په ام ټي آی کې چې مخکې فری علاج وو او د هر حکومت ایجنډا هم دی نه د کشن دغه بل ته په طریقې کې راوړې نو الته کې هم تانه دغه ریټ سودا پیسونه زیات شي. طریقې کې دا د پته دی چې یو کس په لاسو په پرچې مخلي هغه په دې باندې سل د سوچ کوي ځکه چې هر یو کس دا سوچي چې زما ورته کې فری علاج کیږي. ٹھیک شو زه دا وایم چې بجای دی چې ار ایچ ډي ایچ باندې موږ دا پالیسی راوړو خو خبردار چې موږ کوم پریفری هاسپټل دی اول هغه کې زموږ چې کوم بیسیک ضرورتونه دي هغه پوره کوو. نو رضوان غړې نه آبادی زیاته روانه ده هر یو ضلع کې آبادی زیاتیږي لګیا دي ظاهري خبره ده د ډي ایچ ار ایچ لاندې په هغه ضلعو کې هم کم از کم نوې هاسپټلز بلاړ شو بیا ډي ایچ ار ایچ لاندې خو بورډ ته باقاعده داغي اختیار دي داغي خپل اکوپمنټ سغستې شي خپل هایرینګ فایرینګ هغه کولی شي دا غزه خلک دا غزه ډاکټرز له نوکریان ملاويږي او بیا هغه خپل دا خو چې کوم خبره تاسو کا چې باقي ولس په جیب باندې به بالکل اثر راځي خو یو ولس یو عام تن چې بونیر نه روان دي کوهستان نه پیښور ته راځي نو داغه د جیب نه خو الریډي پیسې لاړې نو خنه دي چې کو سره نږدې ورته دا غرشي. شبیر صاحب دې ګوري یو ډیره کلیر خبره ده اوس هم د هرې ضلع خپل ډي ایچ او وي او د هر هسپتال خپل ایم ایس خپل مشر وي مطلب حکومت ته وغواړي نو هغه ته پیسې فند ورکول شي هغه د انسټرومنټ اخیستل شي. زه به سیمپل یو اگزامپل درکم زموږ په پېښور کې د درې هسپتالونو نه سیوا مطلب زه به د چې کوم د سیټي هسپتال دی یا نصر الله بابر ټیچینګ هسپتال دی مطلب هغه کې ډاکټرز هم پوره دي هغه کې نرسز هم پوره دي هغه کې پیرامیډیکس هم پوره دي خو تاسو ته پته ده چې هغه کې چې په میجر سرجریز یا داسې سیریس ډیزیز چې کوم د ټریټ کیږي ولې هغه ایشو دا دی چې تاسو سره د کې اوټي فنکشن نه دی الته کې تاسو اوټي سامان اویلیبل نه دی الته کې تاسو سره هغه مشینری اویلیبل نه دی چې کوم تاسو پټر شي کې زموږ د پېښور نور په هسپتالونو کې اویلیبل دي نو کچېره په دې هسپتالونو کې اوټي صحیح فنکشن سي الته کې انسټرومنټ پورا ورکړی شي ډاکټران خپل ډیټیل پکې موجود دي نو چې کوم پروسیجر زموږ پټر شي کې هسپتالونو کې کېږي هغه پروسیجر به دې کوم کېږي او بل امپورټنت خبره دا کال دوه درې کېږي چې زموږ په پیری هسپتالونو کې خټیک ټاک کوالیفاید ډاکټرز تللی دي ځکه چې هر یو کس سپیشلایزیشن کړی دی هغه په خپل ډیسټریکټ ته تللی دی زموږ ډاکټرز خو اویلیبل دي خو چې کله هغې ته انسټرومنټ یا مشینري اویلیبل نه وي نو دې له وجې نه هغه ریفرل سیسټم چې کوم له اوسه پورې کم شوی نه دی نو حکومت ته پکار دا دی چې په دې هاسپټل انفراسټرکچر باندې توجه ورکړي او کوم هسپتالونو کې مشینري یا نور سامانو کمی ده هغه شیزونه په ټایم باندې صحیح ډېره مننه رضوان کونډي صاحب موږ د ټیم راکولو ګرانو کتونکو خبر دا شان جاری وو موږ سره د می ټیم دی وړاندې د مینه پس یو ځل بیا تاسو پروګرام کې هرکلی وایو ګرانو کتونکو د کورونا وبا کیسونه چې کوم دي نو په هغه کې ورځ تر بله اضافه کېږي د مړو چې کوم شمېره د هغه هم ورځ تر بله په خیبر پښتونخوا کې په هغه کې اضافه روانه ده. ډاکټر صاحب موږ وګورو نو دغه په کومه طریقه باندې دغه وبا چې کومه ده په کومه طریقه کمېدی شي او بیا زموږ په خیبر پښتونخوا په پېښور کې چې کوم ډېر لوی هسپتالونه دي هلته سچویشن داسې دی چې ویل کېږي چې بیډز تقریبا فیل شوي دي
او نور گنجایش نشته څه به وایي په دې حوالې سره واقعي دغسې ده؟ بالکل څنګه چې تاسو وویل یو خو به زه دا ووایم چې د پېښور کم 3 ټیچنګ هاسپیټل دي چې په هغه کې خیبر ټیچنګ هاسپیټل دی، په دې کې حیات آباد میډیکل کمپلیکس دی او لیډي ریډنګ هاسپیټل دی. زه چونکې د خیبر ټیچنګ هاسپیټل نه یم نو په هغه کې موږ سره د کووډ 106 بیډز دي چې هغه الاټ شوي دي کووډ دپاره. هغه بالکل فل اکوپاید دي. یو پکې داسې دی چې هغه ډایلیسس دپاره دی چې کوم ایمرجنسي کې ډایلیسس غواړي او کووډ پازیټیو وي نو موږ هغلته ډایلیسس کوو. بالکل دومره بد حال دی که زه تاسو ته ووایم چې انفیکټیویټي په دې تھرډ ویو کې چې کومه انفیکټیویټي ده دومره زیاته ده چې ایمرجنسي ته پیشنټ راځي شارټنس اف بریث وي او سچوریشن ډراپ کوي او مارټیلیټي هم تاسو ته د یاد وي 23% مطلب پېښور کې مارټیلیټي ده، مطلب په سلو کې 23 کسان ډېره غټه مارټیلیټي دا ریشو ډېر زیات دی. بلکې تاسو دا وګورئ دا کم کووډ کې چې کم وارډ دوی ته ورکړی شوی دی ایسولیشن دپاره په دې کې پکار دی چې هر قسمه فیسیلیټیز وي. داسې مریضان ایون چونکې کورونا وایرس یو د ساه اخیستلو نظام متاثره کوي نو مریضان ساه نشي اخیستی نو ته چې هغوی ته ساه ورکوې خامخا مې یو ته به هغې ته وینټیلیټر لګې یا به بای پیپ لګې یا به سی پیپ لګې. نو اوس داسې مریضان هم شته په دې هسپتال کې چې هغوی ته د بای پیپ ضرورت وي خو بای پیپ نشته دی، هغوی ته د سی پیپ ضرورت وي سی پیپ نشته دی. او بیا پکار دا دی چې داسې ډېر ډاکټران دي چې هغه پلمونالوجي یعنی پلمونالوجیست دي، هغوی په پلمونالوجي کې سپیشلایزیشن کړی دی او ایز ایمو چې کوم دی په وی ایچ کې ناست دي. پکار دی حکومت ته چې دا کووډ یو وبا ده او دا زموږ د ټولو په شریکه دا جنګ به موږ ټول په شریکه د دې پینډیمک د دې وبا خلاف کوو. حکومت ته پکار دی چې دا کم ټرین سپیشلیست دي، کم کارډیالوجیست دي، کم پلمونالوجیست دي، دا په دې مشینونو په سی پیپ باندې یو جنرل سرجن نه پوهېږي، په وینټیلیټر باندې یو جنرل سرجن یا جنرل فزیشن پې نه پوهېږي. د هغوی د فیډ خلک چې کوم دی د هغې متعلقه خلک چې کوم دی دا پلمونالوجیست دي نو دا کووډ د مشینونو ته راولی چې په دې ټیکنیکل او سکیل خلک راشي نو مشین به خلکو ته په اسانۍ لګي. کارډیالوجي به هلته مینیج کېږي نو چې هلته هسې ایز ا بی ایچ یو په کلي کې ناست دی یو ډاکټر هغه پلمونالوجیست دی سپیشلیست دی د چیسټ او چیسټ سپیشلیست دا کلي کې بی ایچ یو کې کېنولی دی صرف چې کوم دی هلته ته به ګوري نو په دا مشین باندې به څوک پوهېږي. ټریننګ میډیکل آفیسر دی هغه د ګایني والا په کووډ کې که تاسو وګورئ د ګایني والا ناست دی هغه د ګایني د کووډ سره څه تعلق دی نو ګایني چې کوم ټریننګ میډیکل آفیسر دی هغه سرویسز ورکوي، د سرجري والا سرویسز ورکوي، د پیډز والا سرویسز ورکوي. موږ به سرویسز ورکوو، موږ انکار نه دی کړی دا کام باندې وبا راغلی ده خو چې کم فیسیلیټي تاسو سره دي هغه خو راوله که نه. پیریفري کې تاسو سره سپیشلیست ډاکټر ناست دي په سی پیپ پوهېږي، په بای پیپ پوهېږي، پلمونالوجیست دي دې ته یې ورکړه که نه چې دا هغې ته ورکړې فیسیلیټیز به ورکړی شي. که تاسو شبیر شاه صاحب یو جی شبیر شاه بس تاسو خپله خبره مو کوئ زما یو کوېسچن ورسره هم واخلئ. موږ خبر کوو احتیاط احتیاط احتیاط. موږ د ټول نه زیات چې کومه خبره موږ کوو نو موږ وایو چې د کورونا نه احتیاط کوئ احتیاط کوئ. ویکسین دی ویکسین راغلی دی ویکسین به هر چاته تر څو پورې رسي دا په دې کې به ډېر ټایم لګي خو بیا موږ دغه احتیاط چې کوم دی نو هغه موږ زموږ چې کوم مشران دي نو هغې هم هغه شانتې احتیاط نه کوي که د هغې تصویرونه موږ وګورو که د هغې میډیا ټاک موږ وګورو نو په هغې کې هغه شانتې هغې ښه په ګڼه کې ناست وي هغې هغه شاندانه کوي او دغه د 2 3 یا 15 روپو چې کوم ماسک دی نو د دې استعمال چې کوم دی خلک نه کوي او د بچاو طریقه هم دغه احتیاط دی. خلکو ته به څه پیغام ورکوئ؟ ټول نو لومبی خو دا چې کوم خبره تاسو وکړئ چې زموږ خپل حکومتي چارواک نان سیریسنس دی ډېر زیات چې یو وبا راغلی دی او تاسو راځئ او تاسو د صوبایي ټاسک فورس فیصلې خلکو ته وړاندې کوئ لګئ، د کیبنټ خبرې خلکو ته وړاندې کوئ لګئ، اهم ډیسیژنز خلکو ته وړاندې کوئ لګئ او تاسو ماسک نه اچولی نو دا څیزونه په سوشل میډیا باندې ډېر زیات خلکو په مایند باندې دا ډېر غټ اثر پروزي. نو زه کانډي یو خو پهله د هغې ته یم چې په دې حوالې سره تاسو کم از کم په خپله خود دوسرو کو نصیحت خود میں فصیحت دا آئی تھنک ٹھیک نه وي. خلک هم بیا دغه څیز اخلي. ارشاد الارمنګ سچویشن الارمنګ 154 بیڈس دی په ایچ ایم سی کې تقریباً 140 پورے فل دی، صرف 14 بیڈ پاتی دی. کے ٹی ایچ کے 106 دی 105 مطلب مکمل فل دی، کے ٹی ایچ مکمل فل دی. ایل آر ایچ 240 بیڈس دی 184 دا وخت فل دی. الارمنگ دی دې هسپتالونه چې کم مریضان روزانه یعنی پرون 15 مریضان مړه شوي دي، پرون 15 مریضان مړه شوي دي صرف د پېښور نه پوه شوې. هغې کې تقریبا نور مریضان عمدې د پېښور هسپتالونو کې نو مختلف ضلعو نه خلک راغلي دي، مختلف ضلعو نه خلک په پېښور په هسپتالونو باندې. ما چې هغه وخت تاسو ته د ډي ایچ آر ایچ حوالې سره خبره کولو زه بالکل د حکومت فیور نه کوم لګیم لیکن یو نظام مونږ ته پکار دی ډي ایچ آر ایچ په شکل کې تحریک انصاف راولي، کاغذ چېرته بل شکل کې یو بله پارټي راولي چې څوک هم راولي
دا وخت ارشاد مونږ ته اشد ضرورت دی اشد ضرورت دی د غټ هسپتالونو هغه په جنوبي ضلعو وي هغه زمونږ قبایلي ضلعې وي مرج ډسټرکټس وي هغه زمونږ د ملکن ډیویژن وي هغه زمونږ هزاره ډیویژن وي ارشاد مونږ اوس مونږ سره نور حساب کتاب نشته یعنی تاسو وګورئ چې درې غټ هسپتالونو اوس اگر اته ایم ټي آیز دي هغې له هم ایم ټي آی درجه ملو شو نو مونږ په مایند کې راغو چې سټیټ آف دی آرټ هغې باندې څه نه څه کار هم شوی دی لیکن مین مقصد زه تاسو دا وایم چې اوس دغه وبا چې دا خطرناک حد پورې تللی خلک هم په خپله لونته شبیر شاه صاحب یو خبره که موږ وکړو حکومت چې کوم دی نو هغې په خپل دغه باندې اقدامات کوي د میټینګونو هم کېږي په خپل خلکو ته د احتیاط دغه هم کوي یو کال تیر شو اولنی ویو راغی هغه بیا چې دغه شو دویم ویو پسې راغی اوس دریم راغی څه کولی شي حکومت چې دغه څیز د دې لپاره داسې څه ستاسو په خیال سره څه غټ هسپتال د دې لپاره جوړول پکار دي جدا څه سیټ اپ د دې لپاره جوړول پکار دي ځکه چې زموږ چې کوم اویلیبل دغه تاسو په خپل فګرز کړل چې پر درې ونو چې کوم غټ هسپتالونه دي پای کې هغه سہولیات آلموست تقریبا بیډ چې کوم دي نو هغه فیل شوي دي نو څه به حکومت را روان دغه څه وي ځکه چې کیسونه ډېر په تیزۍ سره روان دي لپاره موږ خپل د نالایکۍ لپاره دغه یو جواز پیدا کړو چې غټ هسپتال جوړ شي موږ دغه ولې نه کوو چې موږ احتیاط وکړو ګورئ جی ما تاسو ته د مکمل چې نن ډیبیټ و ما 10 ارب 11 ارب روپو بار بار تاسو ته ویل موږ سره نشته ریسورسز شاید نشته دی زه د ګورنمنت یو ځل بیا وایم زه په حیثیت صحافي به کلو سترګو باندې خلکو ته دغه خبره کوم چې موږ سره نشته دی ګورنمنت سره نشته ګورنمنت تاسو ته هغه څیز نشي ورکولی صفا خبره ده لیکن خبره دا ده چې ګورئ تر څو پورې چې تاسو په خپله احتیاط نه کوئ ما زه لاړم پېښور غږ پروګرام له ارشاد په بازار کې یو تاجر ماسک نه اچولی په بازار کې ګڼ تعداد کې خلک هفته اتوار ګورنمنت به بند کړي څه به وکړي لږ شر کمولو کوشش وکړي خو دا وبا به خورېږي چې دا خلک احتیاط نه کوي ارشاد څوک هم احتیاط نه کوي ما د منسټرانو دا خبره سټارټ کړه چې پهله دوی نه کوي به یو ټولو کووډ تېر کړی دی صفا خبره ده ټولو کووډ تېر کړی چې څوک په سکرین باندې راځي هغې ته پروا نشته نو عام ولس بیا به څه پروا کوي ودونو حوالې سره به شادیالونه بند کړي شادیالونو مکشان ودونه روان دي سکولونه اوس لږ ساعت مخکې پروګرام له چې بره راته مالان خبر ورکړو چې د اوس هم نن سکولونه کولو ماشومان ژوند په رزق کې اچولو لپاره مطلب دا د کم ځای انصاف دی موږ خپل غلطي جواز پیدا کولو لپاره ګورنمنت ته وایو چې بھئی غټ یو سیټ اپ جوړ کړي چې هغه زما د مدثر شاه په شانته ځوانان خپل ژوند په رزق کې واچي 15000 ډاکټرز ارشاد شهادتونه چا د وجې نه شو د ولس د وجې نه شو ولس احتیاط نه کوي زما د طب شعبه زما د او کریم ډاکټرز ارشاد دا د کریم ډاکټرز یو ډاکټر چې هغه ډیر زیات افورت وي دا هغه شهادتونه نشي چا د وجه زما د عام ولس د وجه نه صحیح ډاکټر صاحب بیا کوم لګ د څنګه شبیر شاه صاحب خبر وکړه چې ډاکټران دي هغه هم د دې وبا له وجې نه هغې چې کوم دی خپل ژوند د لاسه ورکړی دی څومره د طبي عمله چې کوم ده دا وخت د هغې نه هم متاثره کېږي څومره متاثره دي او بل چې کوم د هسپتالونو کې تاسو ته هغه حفاظتي کوم کټس میلاویږي هغه دغه شانې میلاویږي که د هغې څه کمی شته زه خو به دا وایم چې حفاظتي کټ چې کوم دی څه نه څه شته دی میلاویږي خو که موږ وګورو دا په کومه طریقه چې سیټ اپ روان دی صرف دا کووډ کې تا ته سیټ اپ میلاویږي تا ته اکوپمنټ تا ته پی پی ای صرف چې ته کووډ کې ډیوټي ته ځې هغې کې تا ته میلاویږي بقایا او پیډیز هغه شانتې روان دي او پیډیز کې چې کوم ماس ګیدرینګ وي ته به وګورې یو پیشنټ به داسې خپلو کې کنجسټډ ناست وي نو هغه خپله چې کوم دی یو سورس اف انفیکشس ډیزیز دی چې یو مریض پکې خدای مکه ایون ته هسپتالونو کې دا راوند چې وګورئ اکیډمیک راوند روان یو ټي ایم اوس چې کوم دی یو ډاکټر هغه پازیټیو وي هغه ځان سره نور څلور پنځه نو موږ دا وایو چې کم از کم د خدای دپاره احتیاط کوئ د خدای دپاره د SOPs باندې عمل وکړئ ویکسین نه خلک یریږي ولې یریږي ویکسین چې کوم دی زه به په ساده الفاظو کې دا وایم ویکسین چې کوم دی دا د لکه سیلډ بیلټ دی تا د اکسیډنټ نه نشي بچ کولی خو په اکسیډنټ کې تا چې کوم دی بچ کولی شي دا شانته لکه هیلمټ دی هیلمټ تا چې کوم موټر سایکل د اکسیډنټ نه نشي بچ کولی اکسیډنټ خو په اکسیډنټ دوران کې تا ته حفاظت درکولی شي نو څلور قسمه ویکسین دي که هغه د اکسفورډ وله دی که هغه د رشیا وله دی که هغه اوس ساینوفارم چاینز وله دلته کې چې ایزیلی اویلیبل دی او کوم چې اوس نوی راغلی دی شبیر شاه اخر کې تاله یو منټ در کوم جی ډاکټر صاحب خبر جوړ نو موږ ویکسین خلکو ته ویکسین اوسه پورې د ویکسین اوسه پورې دا به ته نه به چا سره په ریکارډ څه چې د ویکسین نه څوک مړ شوی دی یا هغه ته څه ریاکشن شوی دی داسې لږه ته به ټوخی هغه د خپل فوبیک او هغه د انجکشن هغه غي بقایا ویکسین هغه ویکسین ښه دی
چې ایزیلی اویلیبل دی هر ویکسین چې دا نوی ویکسین کوم چې نوی راغلی دی چاینا پاکستان ریکګنایز کو هغه یو شاټ لګي یو ډوز لګي دا نور چې کم دي دا دوه لګي نو موږ وایو چې هغه ویکسین ولګي 1166 آی تھنک که زه غلطی ګم نه په هغې باندې په خپلې نایسي باندې ولګي چې تاسو ته پته ولګي تاسو دلته ځان ویکسینیټ کولی شئ نو ځان ویکسینیټ کوئ په SOPs باندې عمل وکړئ او خدای دپاره چېرته چې ماس ګیدرینګ کېږي که هغه ودونه دي که هغه میلې دي که هغه شادي حالونه دي که هغه چېرته جلسې جلوس هغه ټول هغه څیزونه ایوایډ کړئ او د ګورمنټ یا د اپوزیشن څومره هم چې تقریبات دي کم از کم د دې کام د بچو دپاره د دې وطن د مستقبل دپاره هغه دې سسپینډ کړی شي چې تر کومه پورې دا وبایي داسې ماس ګیدرینګ دی پکار دی جی شبیر شاه صاحب ګیدرینګ بازارونه نشي بندېدی ارشاد خلک اوس ډېر زیات خراب شو بازارونه نشي بندېدی شاپینګ وکړئ اختر را روان دی دا تاجران به بار روزي ګورمنټ هم دې ته اجازه د ورکړي خو یو کار وکړي تاجر د هم ماسک واچي چې کم خریدار دی هغه هم د ماسک واچي یقین کوي چې دا مرض به ختم شي دا مرض نشي غوړېدی خو بدقسمتي دغه دی چې موږ غواړو چې موږ ته اجازت هم ملو شي او موږ ماسک هم وانه شو او روزانه په بنیاد باندې چې د کورونا پیشنټس کې اضافه هم وشي بیا صورتحال دا دی چې اوس LRH خو پی ډي بنده ده لیکن KTH HMC اوس هم او پی ډي دغې روانه ده لیکن کاینډلی دغه دوه هسپتالونو خپل او پی ډیز دي بند کی ولې چې دا ټول نه ماسک ګیدرینګ دی او د زینه خورېدي هم شي د دوه هسپتالونو اوس خپل میجورټي چې کم وارډ دي کورونا لپاره مختص کړي نو کاینډلی ولز د احتیاطو کې که احتیاط ونه شو دا ډېر غټ وبا ټیک ده ډېر مننه سید شبیر شاه صاحب ډاکټر مدثر افریدي صاحب ګرانو کتونکو همدغه زمونږ د ننو د پروګرام چې بار بار منګه همدغه یو پیغام ورکو د دې اویرنس دغه منګه یو ذمہواري ده د هر چا ذمہواري ده چې دغه کم SOPs دي په هغې باندې په خپله هم عمل درآمد وکړي دا ماسک چې کم دی په 15 روپۍ میلاویږي زیات نه زیات په 3 روپۍ دی 4 روپۍ دی قیمت دی دغه ماسک چې کم دی دغه موږ د ډېر لوی دغه نه بچ کولی شو ډاکټر صاحب ډېره ښکلې خبره وکړه چې دغه ویکسین دي که هغې د چا ایج پوره دی او هغې ته کولی شي خو هغه ډېره ښه خبره ده خو که د څو پورې ویکسین هر چا ته اویلیبل نه وي دغې پورې دغه لږ شان احتیاط دی د هغې د وجې نه په هسپتالونو باندې بوج هم کمېدلی شي او دا خبر هم ده چې هسپتالونه چې کوم زموږ دي نو هغه تقریبا فول شوي دي په هغې کې نور ځای نشته نو بیا چې سړی خفه کېږي او د هغې په خپل کور کې دغه آفت چې کوم دی دغه وبا چې کوم ده په خپل کور په هر چا باندې په انفرادي توګه راځي نو د هغې نه ښه ده چې موږ لږ شانې احتیاط وکړو ګرانو کتونکو همدې سره د پروګرام ټیم سر ته رسېږي اجازت غواړو د الله په امان